KPK Beauty Channel میں خوش آمدید کاتون کو یہ زلے بیا دیکھے بھی کے بیوٹی چینل ناظر پدے سے معلوم ہوا موضوع خرید ہو دو برو تو خطرناک دے گورا مشتا ہے اتے جی پر نہ کرا نہ رکئی مگر تھول وڑو وڑو روان دی چھ سو خویر کی کنا نو سو کردا زرد برو سو نہ نہ پیر بابا نہ سو دے پر سو دے پر پیر بابا دے کو مل لگا وے موتر کے رو اس وی لے موتر ودو شو اے اٹھو نو ولا پتہ ملو شی تا کام نہ نو چا ملو چا کے بے پیر بابا کے او چھ سز سنا دے مختار کی بکر دے نی سو رو غاشا وے نی کو کنا نی سو نو تو پتہ نہ ورو دے سب او مڑا مڑا والا بھٹوارا مو تھے اس مارا ہستے میں نہیں کلیلو مارا ہستے میں پیر بابا نہ تو گاڑی نہ کھاوا نہیں پیر بابا تھا نہ جیت کے سارا سچا کرتا لو ٹول رہا نہیں سمجھ نہیں سمجھ اور شیر علی پکے رہو گے رشید علی کی خالق دی دعا سلام السلام علیکم نلو کا تون تو دعا سلام مخیر بندا سگی سارا چیتا سی السلام علیکم سوید نہ رہو نہیں پیر بابا تھا ٹول زبر تھا دعا سلام ودای موسی ماجر نو سب او ټول کو سو پر صدا والسلام او صبر ته دا والسلام دا چې سبسکرایب کړئ کړئ لایک ها دا صحیح ده مخې ګورا ته پکې سي سلام علیکم وګورئ نو خار اونی پیر بابا ته خار سره اوسه مو سره اوسه الگا دغا دی متاثرین مستی السلام علیکم ها یا سی تیزی علیش ما چه باز ده خیر روان پیشوا پیر بابا تا تلالا دمو ده بخیر ورسی دمو ده بخیر ورسی آمین اللہ باکمو ده بخیر و پیاد سبوزی رو ولی لنڈن موجر کو کرا والا سر ہوں گا سی یہ ہوتی ہے وہ سر بازار دار ہوا تھی خیر سر چوکتے ہیں وہ ذرا چوکتے ہیں لگا ہے بازار کی تھیری ہوئی ہے خیر سر بازار بم تاکہ یہ نظر ہو رہے خیر سر سترگا پا سترگا پا کے لگی آئی ہوں سالکا سترگا پا سترگا پا کے مائے شیدو سا بھی یہی چاہی مائے ڈوٹا ہے زون تاخری اے بلو بارشی اے رہے الگ ایلون مکڑے چار ساڑھا ہے وہ کمرہ نہیں دیتا ہوں موبائل یوں کہنا چوس کھا پائے چکا میں اور ہوا تو بازار نہ دیر پہ محنت بند ہے وہ بس تڑے کے کہنا پیر بابا مزال ویدہ مستڑ ہے نہیں کہ اسلام علیہ السلام سوتر پہ کی ہمارا بس فری تھا وہ ویڈیو کہنے شیئر کر دیا سوتر ہوا تھا دکھا سے تھے میں تیرو کور لگ گیا ہے دغه جګوم دی هغه کړي سایډ وال کړي دی بس چاپ کې خوري کړي دا او چاپ کې ډونیشن کړه ده چاپ کې مرست کړي سکه سمادات کړه الله تعالی دې هغه اجر وی کی رواني چا کرتا نه اوج وی چروشا دا هم و خوري شي وی دا چې دي دا نه هم جو وړي کې ونه کلیپ ریکارډینګ پکې کوجه خالقي وی نه چې هغه کوپی کوره وکړو بس پر کور وش دا غدي خبرونه راوړې شي اللہ تعالیٰ دے مغفرت ٹول و نصیب کی دغه یو روانی خیر سره ډوګ بیسو ته تر ورسې دو شعر استاد دیناستی او ټول مسلمانانو ته دا سلام ده او بابا کې نو سره او بابا پټونه پکې راو ګور السلام علیکم پیر بابا ټریپ نه نه کا خیر خدای نوی او
تو چینل سبسکرائب کی او هغه کی جلدی جلدی سے کچھ مڑ بر مڑ بشی او تا من لے ارمان بو پسڑ شی او شیر علی سرا دے دے من نہ خاص مل ما دغه دے پوی خانن بک چیپ گیسٹ چکون دے شیر علی دے تو ورڑا کا کارو خبر کوے پٹولو سے رتھ نو کر دو من میں پلو جوڑو یار من کتون کو دغه یو روانی خیر سره ان شاء الله کاله پروزی الله باندې په خیر سره بوزي روانی خدا وکاس مو ته تنگي اوس بس ویډیو اور لگا ما لاینی وکاس مو ته تنگي کرا دا بریک وای کله سکی او جرا کرا دا راشی مې موږ نه بي شي سټیشن کې موږ ما تاسو ګورې ته ځو ته نه کې ځو ته دا ګوره شهید ته دا به خپل دی ویډیو کې ګوري ته خو پاته نشته چې ویډیو اور لگی دا وګوره وکاس روان ده تاسو کته شه دی نه بریک یو لائٹ ایک اور کہی ہونا اموش تنگ گئی اور ابھی ہم ٹائر کا چیزیں بولی ہوئی نہیں تھا ٹی شرٹ بس ہو سی گھوم دیا پوئے شو چکن یار خال کو بلڈ پریشر ہو خاتون ہونا نا لہر ہونے دیر کی ہوا روز ہوا گورا ہوتا خاص ہوتا ہے نا دیکھو بابا گورا ہوتا بریک لائٹ دے صحیح کا بریک بہت ہے صحیح کا مشو کا وکاس شو غلار رونا کا بس اس بدا ما کسی خوش میں وکاس لے رونا کا او ہاں لگا چو بریک شو سپا چو بریک شو نشان ایشان سکین جنانی دادی
ब्रेकफास्ट ही रोड खैर सारा सिंगल पे करो वाले मां बोला रोलो पे करो रखले रखले मां मां पर रे रे वाले दादी दे थोड़ा सही ला एप्ले शेक सही अल्लाह वाला भाई भाई زان را سبه شبه زر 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 چی پیر بابند آروسی ها دو موٹروه تروه تو خیلی موٹروه بلو بیسه شی بلو آمینو او او دقیقه دم رسانه ایمانا چه پوه شی که نا بدر تایی دستنگ چه آوازو که چکر نل شیر خان سرا رکوش و سواب تا دای اوس سواد په موټر وی باندې ټول پلازینا راو او دوی خیره سره زبردست موټر وی جوړ کړی د صوبای ګورنمنت شي کومه دا هغه دا موټر وی جوړ کړی دا دی ګیټ وی ټو چترال ڈرائیونگ درست ہے چیتانا تیری کی دیوانا بابا لسینا دے قیام و توام سروسز کی ویلوڑی اوزار خوندا ہاں مزہ ایو کا کنا مزہ ایو کا بوچ چ خوڑن دی بس پیسے میں سے کٹے نا سے بس تھی ہر سے بس کی یو دل کر سے بس کھپا سور انجوائمنٹ کرے او خیت مزے جی بس پراٹے وا چگوڑے وار سب کی وائر بس روان یو چکر کر رہا ہوں قیام و توام کی ویلوڑی تب کیسے شہر والے سر خوندا سب پلین کوچ کے ڈولے روڑا نور پکے پاتی سے شو پری پری مول لے صحیح ہے ہاں قدم امن نہیں بھی ہوا تھا دیکھو تو فرتون کو بات خستہ موٹر میں جڑا کڑی دار اور غار
دی طریقے سره وای کړه ده ورې جوړ کړی ده دا سی اوس په کې مو ډرایوینګ ته کې دوست او هغه واجی نه مګي اسی ویډیو کوشش ډیر نشو کوي او کو بو ور سره د څومره کیږي نو موږ ویډیو به دغه دي شرشم دي چې بابا شرشم وکړه او بل پسې هیر شو رانه شرشم ډیر کرلی دي پاکستان جانا ہے بگے سری دکھو دیپلا بگے شرشم بو پٹی دی دیپلا بگے دی دورا بش پڑا شرشم پٹی دی بگے اور سرا جی گھوم دے نو کلورا کلورا بو نہ رو نی مظالم کو خیر سرا پیر بابا تا گھوم دے کسونو گاپ لگا والے ڈیر گاپ پلا رو لگی دو خوب بازی ٹیم کی راہ سے گاپ پیچھے آغا تے کتوں کو سرا نہ شو شیر کرے میرے جی بھی اوپر پسے خاندو کی نا گا ویڈیو کی اٹو کٹا کالا خبر کرو اخبل پمنس کی بھی خرونو کې کټینګ کړه څنګه غاډ وار کټ کړه راځي نه دا چړای شروع شو ها ګورا او چړای شو ما ته یو ګم د ټنل په کې اوس او به دا شروع شو ما سورل کې دا لار نه و جوړه په هغه ټیم کې خاصه موږ ته لو کارو موږ ته دغه څه په دترسا کې کوم شو لوندې او اخر کې و خاطو بیا سورنګ رالی اتی ته ما ها چپ شیلا کا دا اوس روان یو سوارتل رنی جو دے او موږ په دې موټر وای باندې په دې طرف باندې خاص کر موټر وای باندې هم مزال کړه د فاګه ټیم کې دا جوړ نه و نو کټینګ په ګډه ډېر ښه طریقې سره کړه ده فاګه ټیم کې په دې باندې فور روانو موٹر وے ٹنل نمبر 3 موٹر وے ٹنل لے تو سو کتے سے خیر سرا پا احتیاط سرا زے پس تا ٹنل جو کڑے دے دی کوارت د ټنل نه خستا ټنل ده آسې جوړ شو او جوړ هغه د مو وخت نه کیږي خو نام نه مېټ ما وړو دی یو ستر ده Shit,
هر اوک پال غټنل نه ده سوات مروي چنل نمبر 1 په احتیاط ډرایوینګ کوي پرېږه په کالورا سیوز به وته بل وی چې خودکشي کوي سروس اسٹنل بگیری ویلے دا سروس اسٹنل دو دات نہیں کنا دا سروس دا غازی کنا ایمرجنسی ایگزٹ تے بگیری سورنگ کی تاسو پین نه راخلی نو روان یو خیر سره مخکې مزال کوو انشاءالله تعالی پر راځي دغه کې سوان ایکسیډنټ